دا وظیفي تقسیمي بغیر اجازه نه ټول ته اجازه ده یلته سره اجازه ټول مسلمانانو ته ده د الله له طرف نه الله پیغمبر له طرف او دا ذکر دی نو مخکې هم تاسو اجازه د څه ده چې مخکې هم تاسو نورو ته بیانولی شئ خوی شئ هغه وایي چې رسول صلی الله علیه وسلم ماته دا خبره کړې وه الا اعلمك کلمات تقولینهن عند الكرب ایا تا ته یو څو خبرې ونښیم چې تا هغه په وخت د مصیبت کې وې دا روایت امام ابو داود راوړی امام نسائی هم راوړی امام ابن ماجه هم راوړی اسما ته رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي ایا تا ته یو څو داسې ټکي ونښیم چې د سختي په وخت کې وې الله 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 بس الله زما رب دي الله الله ربي لا اشرك به شيئا زد الله سر سشي نشركو بس دا رسول صلى الله عليه وسلم خوري دي اسماتا وي بسخت كي وايا ها چاتي هاد نا كتاب تمو غوري ها لا اشرك به شيئا ها الله الله ربي لا اشرك به شيء. الله الله ربي لا اشرك به شيء. بس مصيبتنا بلا الله ختمي. ده وظيفي تقسيمية بغير إجازة هنا طول إجازة. هي قالت من تدام عوامي يرولي براي سي دومر بانس ورند كري دي سي نيم متري. ده إجازة ما تميلاوشي. نو دغه اجازه باندې هغه خلک دومره په روب کې اغېستي چې اوس دا ټوله کیسه ده سره اجازه ټولو مسلمانانو ته ده د الله له طرف نه الله پیغمبر له طرف او دا ذکر دی نو مخکې هم تاسو اجازه د څه ده چې مخکې هم تاسو نورو ته بیانولی شئ خوی شئ الله الله ربي لا اشرك به شيئا مالک صاحب مخکې تاسو ته دعا په دوه قسمه دي چې کتاب الله نه څه وغوښتو نه خو صحیح شو خو د الله نه دي څه وغوښتو نو بړی خو دې بیان کړه بیا هم زما هغه سوال د منې قرض پاتې شو نه یعنی ګوره د اسما ته چې دا خبره ښې خو وي ته به یې په سخته کې وی کنه سخته غصه نه څه سخته ده کنه او ته دا وایه چې الله الله خالص زما رب دی هیڅ شی ورسره نه شریک کوم نو څه نو دا ګوره چې الله زما رب دی دننه پکې دا خبره پرته ده یا الله ستا نه علاوه نه دا سخته څوک راوستی شي او نه یې لرې کولی شي او هیڅ شی ورسره نه شریک کوم معنی ده چې مخلوق هغه څه نشي کولی کوم کارونه چې خالص یا الله ستا دي او تا پورې تړلی شوي دي بس فریاد دی کو الله ته که نه خبره وشوه